بسم الله الرحمن الرحیم. سوال دا دی چې آیا عمران خان د مرزیانو په ایجنډا باندې د غزوه هند یا د جهاد فی سبیل الله د پاره په دې میشن باندې کار کوي؟ جواب دا دی چې چا باندې بغیر ثبوت باندې الزام لګول په اسلام کې ډېره لویه ګناه ده، خو کم ځای کې چې ثبوت وي نو هلته کې منکر یا ګناه خلاف آواز اوچتول نه اوچتول هم لویه ګناه ده. اوس دې کې دوې نظریې دي، عمران خان د جهاد فی سبیل الله خلاف دی او کنه. د دې متعلق یوه نظریه دا ده، هغې سره دلایل دي او ثبوت دی ورسره. تاسو په دواړو دلایلو باندې غور او فکر وکړئ چې شا دلایل مضبوط دي. اول هغه دلایل دي چې وایي چې عمران خان په ټوله دنیا کې د اسلام نوم اوچت کو. عمران خان په هر فورم باندې د یهودیانو د عیسیانو خلاف आवाज اوچت کو، د کشمیر په حمایت کې आवाज اوچت کو، او عمران خان اسلاموفوبیا باندې اسلام دهشتګردۍ خلاف پارز میدان کې خبرې وکړي. نو عمران خان د جهاد خلاف څنګه کېدلی شي؟ او دویمه نظریه، دویم قسم لوگ چې خلک چې هغه الزام لګوي د هغو سره دلیل او ثبوت دا دی، هغه وایي چې عمران خان او صرف د جهاد فی سبیل الله یا د غزوه هند پر رکوټ جوړ شوی دی. هغه سره دلیل او ثبوت څه شی دی؟ دا دی وایي چې مرزا غلام احمد قادیانی په ټولو نه اول د عیسیانو د یهودیانو خلاف आवाज اوچت کړی و. یقینا د مرزا غلام احمد قادیانی د عیسیانو خلاف دومره غټ غټ کتابونه لیکلي دي، په هر میدان کې مناظرې ورسره کړي، تقریرونه یې کړي دي. ټوله دنیا کې دا خبره مشهور وه چې مرزایی چې دا مرزا غلام احمد قادیانی دا د عیسیانو د یهودیانو سخت خلاف دی. خو صرف او صرف یوه فتوا یې ورکړه مرزا غلام احمد قادیانی، وایي چې جهاد فی سبیل الله چې دا حرام دی. بس په دې یو خبره باندې اگر چې نوره په هر میدان کې مخالفت کړي، خو په دې وړه خبره باندې چې موږ ته وړه ښکاري د مرزا غلام احمد قادیانی او د هغه ذریات د هغه اولاد چې کم ځای کې په دنیا کې دی مقبول دی، عیسیانو ته، امریکې ته، یورپ ته، برطانیې ته، ټولو خلکو ته دا خبره معلومه. دا کسان دغه دلیل پیش کوي چې عمران خان کا आवाज اوچت کړي د مرزا غلام احمد قادیانی نه زیات आवाज نه دی اوچت کړي، خو لیکن د جهاد خلاف کم ځای کې د عمران خان هغه د پردوی دا دلیل وایي چې عمران خان چې هر ځای کې تقریر کوي په هغې کې وایي چې مونږه کشمیر کې یا هندوستان سره جنگ نشو کولی، مونږ به نیست و نبود شو، مونږ جهاد نشو کولی، دا کشمیریانو دپاره مضر دی، نقصاندeh دی. هندوانو شپږ لکه فوج راوستی دی کشمیر ته. کشمیر چې کم دی زمونږ دعوا دا دی چې دا د مسلمانانو د پاکستان حصہ ده. نن چې په هغه قبضه وکړه نو چې نن دا خلک وایي چې نن چې ته جهاد نه کوې، جنگ نه کوې، نو کله به یې کشمیر خو یې ونیوه کم کشمیر دی، یا ووایي دا کشمیر د هندوستان حصہ دی، یا خو په دې باندې زمونږ خلک تباه و برباد شول مسلمانان پاکستان کې. اب کشمیر کې وایي دا د پاکستان حصہ ده، چې پاکستان حصہ ده، قبضه یې پرې وکړه، نو جهاد کول په هغې باندې فرض شو. نو ته وایې چې نه مونږ د کشمیر کې د هندوستان خلاف جهاد نشو کولی. هر میدان کې په هر تقریر کې عمران خان دا وایي چې د جهاد نوم ما اخلئ، دا د کشمیر خلکو دپاره، عوامو دپاره خبره دا نقصاندeh ده، مونږ جنگ نشو کولی. ولې نشو کولی؟ دا خلک وایي عمران خان دې مونږ ته جواب راکړي چې ولې؟ آیا زمونږ افواج پاکستان سره اسلحه نشته؟ آیا افواج پاکستان سره ایمانی جذبه نشته؟ مونږ سره مجاهدین نشته؟ ولې مونږ څه شی کمی دی، کم کمی دی، نه کله به مونږ بیا جهاد کوو؟ چې نن مونږ جنگ نشو کولی نو مونږ سره خو اټم بم دی، ټوله اسلحه چې څومره د جنگ دپاره څومره تیاري خو مونږ کړې ده. الحمدلله افواج پاکستان کې ایمانی جذبه هم شته. او غزوه هند په باره کې نبی علیه السلام فرمایي چې دا پاکستانی فوج به غزوه هند کوي، مجاهدین به غزوه هند کوي، او د دې چې کم خلک ژوندي پاتې شي هغه لوی غزیان دي بهترین چې شهید شي، هغه اهل بدر سره به هغو حشر کیږي شهدا کرامو سره. نو په کومه وجه عمران خان وایي چې مونږ جنګ نشو کولی؟ وجه څه ده؟ او بار بار وایي چې د جهاد نوم ما اخلئ، د جنګ نوم ما اخلئ. آیا وایي چې که ته ډېر بیانونه وکړې نو صرف او صرف د جهاد نوم چې نه اخلې، دغه خبره په عیسیانو په یهودیانو ډېره ښه لګي، لکه د مرزایی خبره. مرزایی خو نور هر قسم مخالف و، هر قسم تقریرونه مناظرې یې وکړلې، او لیکن فتوا یې ورکړله د جهاد خلاف. او عمران خان مولانا د فتوا نشي ورکوي، خو صرف او صرف دا وایي چې بزدلي ولا خبرې کوي چې افواج پاکستان بزدله شي، مجاهدین بزدل، وایي جهاد مونږ نشو کولی، مونږ به نیست و نبود شو، مونږ جنگ نشو کولی. نو دا خبرې کوي. آیا دا وایي چې دا د هغه نیازي چې کم دی هغې تقلید نه دی چې په کم بنګال کې کم نیازي و؟
چې هغه هم وی چې جا نشو کوله ټوپک یو غورځو. آیا دغه عمران خان هغه تقلید کوي لګیا دی؟ نو په جهاد فی سبیل الله باندې د کشمیر آزاد شوی دی او کا په تقریرونو باندې آزاد شوی دی. د پښتنو قبایلو مسلمانانو غیرتی مسلمانانو افواج پاکستان آزاد کشمیر چې ورته وای دا د آزاد کړي په جهاد سره کا په تقریرونو باندې آزاد شوی دی. چې په جهاد سره آزاد شوی دی نو هندوان بلا جبه باندې سره پویږي نه، هغه چې یریږي د مجاهدینو نه یریږي، افواج پاکستان نه یریږي. په کارګل کې په 65 کې او په کشمیر کې مجاهدینو نه ډېر سخت یریدلی دي. خو چې ته جهاد وای جهاد پرېدا جنگ پرېدا نو دا خبره باندې هغه ته کشمیر قطعا نه پرېدي. دا بل نظریه ده. اوس تاسو په خپل باندې په دې باندې سوچ وکړئ، غور وکړئ چې آیا عمران خان رښتیا د مرزا غلام احمد قادیانی په میشن باندې شروع د جهاد جذبه ختمي د افواج پاکستان نه مسلمانانو نه، او یا د بل نظریه صحیح ده چې عمران خان د اسلام د پر شروع دی او اسلام د پر आवाज اوچته دی. باندې د دوړ نظریه مونږ تاسو ته پیش کړ، دوړو ثبوت سره دلایل سره. اوس تاسو وایئ چې چا دلایل مضبوط دي.